د کوزدر غنمشاه بایپاس منډه تاڼې حدود کې په ټریفک اهلکار ډزې شوي دي د کومې په نتیجه کې چې 2 ټریفک اهلکار ژوبل شوي دي. د پیښې رپورټ کېدو وروسته پولیس دغه ځای ته رسېدلي دي او ژوبل اهلکار یې نږدې هسپتال ته رسولي دي. پولیس ویلي دي چې د ژوبل اهلکارو پیژندګلو د سجاد خان او سید مدرارالدین په نامو سره شوې ده. بلخوا د هسپتال ذریعو دا هم ویلي دي چې د دواړو اهلکارو حالت د خطرې څخه بهر دی.